السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو یارانو دوستانو مسافرونو دلشاد خاکسار یو ځلی بیا تاسو ته د اورمور نیوز افیشل د طرف نه مخاطب دی. مونږه چې کوم ماشوم له د وینې دپاره اعلان کړی و او هغوی له چې کوم دی هغه کوم کسان راغلي وو نو همدې هغوی دپاره د سعودي عرب نه د مونږه یو ملګري چې کوم دی هغه پیسې راولېږلې او هغه پیسې چې کومې دي نو هغه مونږه یوړې او هغه د ماشومو چې کوم پلار وو او کوم تره وو نو هغوی ته مونږ ووایو چې وروره دغه پیسې چې کومې دي دا د سعودي عرب نه یو ملګري راستولي دي او کوم ملګري چې پیسې راستولي دي نو هغوی وویل چې زما نوم ما اخله خو بس فقط دغه ده د الله د رضا دپاره دغه سیس چې کوم دی نو ما در ولېږلو او دا دغه کسانو ته دغه ماشوم دپاره وسپاره نو چې زه لاړم نو هغوی ما ته وویل چې وروره بس تاسو چې کوم کار کړی دی د دغې د الله تعالی تاسو له اجر درکړي او باقي د دې سیس چې کوم دی د دې پیسو دا مونږ تاسو ته در بخلي دي نور داسې ضرورتمند خلک کوي نو هغوی ته دا سیس ور ورسوي او هغوی ته ووایئ چې دعا وکړي چې چا دا پیسې راستولي دي چې هغوی له هم الله تعالی اجر ورکړي او د مونږ دغه ماشوم چې کوم دی په دغې ذریعې باندې دغه د الله تعالی ده ته د روغ صورت او د ښه صحت یو ذریعه وګرځي نو مونږ ته دې هم دعا وکړي او چا چې پیسې راستولي دي هغوی چې کوم دی هغوی ته دې هم دعا وکړي او زمونږ چې کومه دا خواري ده نو دا دې هم الله تعالی په تله د نیکۍ کې واچوي او الله دې زمونږ دا خواري هم قبوله کړي. بله دلته کې چې مونږ د سټور له کوم راغلي وو نو د هغه پیسو چې کومه اوړه کېدلو نو مونږ دغه سوچ وکړو چې بارانونه جړۍ هم دي خلک هم بېروزګاره دي نو هغوی دپاره مونږ دا اوړه راواچول او دا اوړه چې کوم دي دا اوس مونږ وړو او کوم ضرورتمند خلک چې دي هغوی مونږ ته معلوم دي نو هغوی له دغه سیس چې کوم دی نو دا رسوو او په دغې اوړو کې دی اجي صاحب چې کوم دی الله تعالی دې د دوی په دغه کاروبار کې هم یو لوی برکت واچوي دوی پکې هم د خپل طرف نه هغه د اوړو توړې چې کوم قیمت دی په هغې کې هم مونږ ته هغه قیمت ولګولو چې په کومې باندې د اوړو راغلي وو او یو توړه اوړه چې کوم دي نو اجي صاحب هم مونږ له د خپل طرف نه راکړل چې دام چې کوم دی نو ور رسوئ نو تاسو مونږ سره اوسئ کوم ضرورتمند خلک چې دي هغې له مونږ دغه سیز دا ور رسو. مننه. Mm-hmm.
کتونکو مینوالو یارانو دوستانو او ملګرو دغه کار چې کم دی دغه د دکاوی د پاره نه دی خو فقط صرف دومره ده دغه سوشل میډیا چې کومه ده نو دا د نن وخت یو ضرورت هم دی او یو زنده ثبوت هم دی کم کار چې نن د زمونږ نه الله تعالی واغښتو د چا په وساطت سره د چا په وساطت سره چې زمونږ نه الله تعالی دغه کار واغښتو او سمرات دغه په زړه کې نیولی وي او په سمرات باندې راستولی وي نو الله تعالی دې هغه له د دې دنیا او د هغه دنیا چې کوم دی هغه توخه چې کومه ده هغه دې ول الله تعالی ورکړي د دې دنیا او د هغه دنیا چې کومه ده هغه توخه او تحفه چې کومه ده هغه دې دواړه ول الله تعالی ورکړي دغه کار چې کوم دی دا هر سړی کولی شي خو زمونږ نه دغه کار الله تعالی اخلي نو باید بیا په کار ده چې کوم مسافر یاران دوستان چې کوم دي دغه د دې کلي چې کوم سرمایه دار خلک دي هغوی ته مونږ دا ریکوست کوو چې مونږ به دغه سیز تاسو ته د کیمرې په سترګه باندې او په ثبوت او په دلیل سره ښایو او بله او ورځ د معاشر چې کومه ده هغه هم زمونږ په سر باندې پرته ده نو تاسو ټرسټ کوئ او د دغه خوارانو غریبانانو په حق کې چې کوم دی او د دې دپاره چې کوم دی تاسو مونږ سره مرسته کوئ او مونږ به چې کوم دی تاسو په وساطت سره مونږ د دغه خوارانو غریبانانو یو وسیله جوړیږو انشاءالله او هر مسلمان له دا پکار دی چې اول په خپل کلي کې په خپل کندي کې چې کوم دی هغه په خوارانو غریبانانو کونډو یتیمانو باندې نظر وساتي بیا چې کوم دی په کلي کې که په کندي کې نو په کلی کې او بیا که په کلی کې نینو په کل دوی سره چې په لمنه کې نور خلک کم پراته دي باید په کار ده چې د هغوی خیال وساتلی شي اورمړ نیوز افیشل یو خدمتګار ټیم او یو غلام ټیم د دغه خوارانو غریبانانو بې سهاره خلک چې په ډیره مینه خپل هوست دلشاد خاکسار له سره د خپل ټیمه اجازت ورکوي په لوی الله مو سپارم السلام علیکم ورحمت